Para number 17 Suratul Hajar ayat number 52 Safa 539. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربهم فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا أو ندري قدمك من قبلك نتعنواني من رسول نسوك رسول ولا نبي أو نسوك نبي إلا إذا أجل حركلتي تمنى أغا قراءتكي ألقى الشيطان وأجي الشيطان وسوسا في أمنيته أغب قراءتي وينسخ الله فاسترك الله تعالى ما يلقي الشيطان سجي الشيطان أجولي ثم يحكم الله يا مسكتي الله تعالى آياته والآياتنا والله عليم حكيم. والله يا حكمة خاوندي ليجعل في جوفي ما يلقي الشيطان أغسل يغرزوني بالشيطان فتنة يواسميخ للذين في قلوبهم خلق دبارا شلاغي قرنكي مرض منافقة والقاسية قلوبهم أو تشخص داغي وإن الظالمين أو بشك ظالمان ففي شقاق بعيد ومخالفة بيجلي. بل يعلم الذين نوشكوا يشاكسان أوتوا العلم شخواندان علم لي أنه الحق جناح الحق من ربك استاد رب طرفنا فيؤمنوا به بهذه إيمان الرباغي وتثبت له قلوبهم بأكل شديد فهذا غيرنا وإن الله وبشك الله تعالى لهادي الذين آمنوا أما خاهد يتكون كالمؤمنان إلى صراط مستقيم تسملاري. ولا يزال الذين أو هويش بيع الحسن كفروا بكافران في مرية منهم وشكيد دينا حتى ترديتي تأتيهم الساعة رابشدي قيامة بغتة أناغهانا أو يأتيهم يا براشدي باندي عذاب يوم عقيم لا غوردي غسبردا. الملك يومئذ كمت بدغ ورسباندي لله الله دبار بوي يحكم بينهم الله بفيسر كيد ديمسكي فالذين آمنوا
الذين كفروا او كما خلق چې کافران دي وكذبوا بآياتنا او دروغ وکړل زموږ آیاتونه اولئک ازدغ کسان دي لهم عذاب مهین هغوی لپاره د عذاب سپکوونکی. بسم الله الرحمن الرحیم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته. دي آیت مبارکہ کے مفسرین و حضرات مختلف اقوال او مختلف تفاسیر هغه لیکلي دي. ښکلی او بهترین او آسان تفسیر هغه دا دی چې کوم مفتی محمد شفیع صاحب رحمت الله علیه معرف القرآن کې لیکلی دی. هغوی فرمایي چې د دې آسان تفسیر دا دی چې کله هم الله تبارک وتعالی یو پیغمبر ته خپل کتاب ورکړي او هغه خلقو ته د الله د آسمانی کتاب تلاوت کوي او د دې احکامات هغه ورته ذکر کوي، نو شیطان ظالم د دې کتاب د آیاتونو متعلق او د دې د احکاماتو متعلق د خلقو پړونو کې شکونه او اعتراضونه پیدا شک او اعتراض هغه پیدا کیږي او دا معامله به تر قیامته پورې جاری وي چې کتاب الله قرآن مجید دی. اوس دا چې کله هم لوستی شي نو ډېر خلک به د دې په آیاتونو باندې اعتراضونه کوي، شبهې او شبهات هغه به پیدا کیږي. نو الله تبارک وتعالی فرمایي دا شبهې او شبهات او اعتراضات او سوالونه دا به خامخا شیطان د غلطو خلکو د منافقینو په زړونو کې هغه اچوي. خو الله تبارک وتعالی وایي ما د دې کتاب د حفاظت او د دې د احکاماتو د حفاظت ذمه داري اخیستې. دا الله تعالی به داسې عالمان پیدا کوي، داسې خلک به پیدا کوي چې د هغه سوالاتو به جوابات کوي، د هغه اعتراضونو به جوابات کوي او د الله تعالی کتاب به په صحیح طریقې سره خلکو ته هغه رسوي. شیطان خو زمونږ دشمن دی او زمونږ شیخ شهید حسن جان رحمت الله علیه چې الله تعالی یو لوی فهم او علم هغوی ته ورکړی و. شیخ حسن جان صاحب رحمت الله علیه هغوی به فرمایل وی دی دنیا کې درې قسمه خلق دی او شیطان سره درې قسمه هغه جالونه دي، درې قسمه واړه واړه جالونه خو ورسره هغه په ملکونو باندې دي، خو لیکن دا غټ جالونه ایسته کول پکار. درې قسمه خلق دی وی دنیا کې او درې د شیطان هغه غټ جالونه